بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه د اپریشن اف سرز. ما تقریبا یو هفته مخکې په سرز باندې هغه چې کوم بیسکس وو په هغه باندې ما لیکچر اخیستی وو. خو څه مشکلات د وجې نه د اپریشن اف سرز چې کوم لیکچر وو هغه لیټ شو. نو نن زموږ چې کوم لیکچر دی هغه د اپریشن اف سرز. زموږ سره اپریشن څلور قسمه دي. یو د ایډیشن، دویم د سبټریکشن، دریم د ملټیپلیکیشن او څلورم د ډیویژن. نن موږ په دې کې چې کوم اپریشن دی نو هغه به وایو. په لیکچر نه مخکې زما یو سوال دی لکه څنګه تاسو پته را ما لیکچر په بورډ ما اخیستی وي خو څه مشکلات د وجې نه زه لیکچر یې به د نن نه بعد په لیپټاپ باندې علما. نو تاسو ما ته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ آیا زما په بورډ باندې لیکچر ښه دی که زما په لیپټاپ باندې لیکچر ښه دی. او بل تاسو څه ټاپک انټرسټډ وئ ساينس باره کې وي یا څه جنرال ټاپک وي نو ما ته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. نو اوس ځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم پلانې دی ایډیشن اف سرز. نو زموږ چې کوم نننی ټاپک دی هغه د اپریشن اف سرز او په دې کې زموږ چې کوم پلانې اپریشن دی هغه د ایډیشن اف سرز. نو اوس موږ په دې ټاپک کې چې کوم ایډیشن دی هغه چې کوم رول دی او هغه چې کومه طریقه ده هغه به وایو په سرز کې. زموږ سره د رول سرز کین بی ایډډ only if they have the same third part. مونږه اله third اډ کولی شو چې کله زموږ سره same third part وي یعنې زموږ سره لایک third وي. لایک third مونږه چې کوم ټایپس وو په هغې کې مونږه ډسکس کړي وو چې لایک third څه ته وایي. نو زموږ سره third اله اډ کولی شو چې کله زموږ سره لایک third وي یا same third part وي. نو اوس چې کومه طریقه ده د ایډیشن هغه دا ده ایډ د کوفیشنټ. یعنې کله چې مونږ ایډیشن کوو نو هغې کې به مونږ پیله چې کوم کوفیشنټ دی نو هغه به ایډ کوو. زموږ سره سوال دا دی چې کوفیشنټ څه ته وایي. کوفیشنټ زموږ سره هغې ته وایي چې کله زموږ سره د ثرډ پارټ سره یو کانسټنټ نمبر راشي نو هغې ته مونږ کوفیشنټ وایو. لکه څنګه زموږ سره دلته دی √5 او 3 دا 3 زموږ سره کوفیشنټ دی. نو زموږ سره ایډ دی کوفیشنټ یعنې مونږ پیله کوفیشنټ ایډ کوو. نو چې کومه طریقه ده هغه دا ده کیپ دی ثرډ پارټ انچینج یعنې چې کوم ثرډ پارټ وي هغه زموږ سره چینج کیږي نه. د دې خبرې څه مطلب شو؟ نو د دې خبرې مونږ مطلب په اگزامپل کې بیان کوو. زموږ سره د اگزامپل زموږ سره دوه ثرډ پارټ دي. یو د 3√5 پلس 2√5. نو که مونږ وګورو په دې کې زموږ سره چې کوم رول دی هغه زموږ سره اپلای شوی دی یعنې زموږ سره لایک پارټ دی او سیم ثرډ پارټ دی. نو زموږ سره √5 او √5 یعنې 3√5 پلس 2√5 یعنې اوس به مونږ چې کوم د دې طریقه ده د دې چې کوم ایډ کېدلو طریقه ده هغه به مونږ په اپلای کوو یعنې مونږ به پیله دې کې چې کوم کوفیشنټ دی هغه مونږ پیله ایډ کوو. زموږ سره کوفیشنټ دی 3 او 2 دا زموږ سره کوفیشنټ دی نو موږ دلته ایډ کړي دي 3 پلس 2 او √5 موږ په خپل ځای راغیستی دی. نو په دې کې زموږ سره چې کوم د √5 دی دا زموږ سره انچینج دی یعنې موږ ته یو راواخیستلو. نو دا زموږ سره چې کوم دویم نمبر طریقه وه د ایډیشن نو هغه دا وه انچینج د ثرډ پارټ یعنې موږ سره چې کوم ثرډ پارټ دی هغه زموږ سره انچینج وي. زموږ سره انچینج راغو یعنې زموږ سره √5 راغو از اکول ټو 5 √5 یعنې موږ چې کله 3 سره پلس کو 2 نو زموږ سره راځي 5 او √5 موږ ته په خپل ځای راواخیستلو. زموږ سره راغو 5 √5. نو دا زموږ سره و چې کوم پلانې نمبر اگزامپل نو سره دویم نمبر اگزامپل طرف ته چې کوم دی 7 √3 او پلس 4 √3. که مونږ وګورو په دې کې زموږ سره چې کوم رول دی هغه زموږ سره اپلای شوی دی یعنې زموږ سره سیم ثرډ پارټ دی یعنې لایک ثرډ پارټ دی. نو زموږ سره راغلی دی 7 √3 پلس 4 √3 یعنې √3 او √3. نو اوس به مونږ چې کوم ایډیشن طریقه ده نو هغه پې اپلای کوو. نو زموږ سره چې کوم ایډیشن طریقه ده هغه دا ده مونږ به پیله چې کوم کوفیشنټ دی هغه به مونږ پیله ایډ کوو. نو زموږ سره راغو 7 پلس 4 یعنې 7 زموږ سره کوفیشنټ دی او 4 هم زموږ سره کوفیشنټ دی. 7 زموږ سره پلاني نمبر ثرډ پارټ کوفیشنټ دی او 4 زموږ سره سیکنډ نمبر ثرډ پارټ کوفیشنټ دی. نو زموږ سره راغو 7 پلس 4 او √3 زموږ یو راواخیستو یعنې زموږ سره انچینج به راځي. نو زموږ سره راغو √3 7 پلس 4 into √3 نو زموږ سره راغو 11 √3 یعنې چې کله مونږ د 7 سره پلس کو 4 نو زموږ سره راځي 11 او √3 په خپل ځای راغو. نو دا زموږ چې کوم ایډیشن اف سرډ نو سره راځو کوم سبټریکشن اف سرډ دی هغې طرف ته. نو اوس چې کوم دویم نمبر اپریشن دی هغه دی سبټریکشن اف سرډ. نو مونږ به دې کې چې کوم سبټریکشن اف سرډ دی د هغې چې کوم رول دی نو هغه به مونږ وایو. زموږ چې کوم ایډیشن اف سرډ دی او سبټریکشن اف سرډ دی هغه زموږ سره چې کوم طریقه ده چې کوم رول دی هغه زموږ سره تقریبا سیم دی. خو سره زموږ سره په ایډیشن کې دا وایي چې زموږ سره به په دا پلس کېږي په سبټریکشن کې زموږ سره دا ورته ماینس کېږي. سبټریکشن اف سرډ چې کوم رول دی هغه دا دی سرډ کین بي سبټریکټډ only if they have the same third part. زموږ سره چې کله سیم ثرډ پارټ وي نو هغه به مونږ اله سپریټ کولی شو یعنې لایک ثرډ وي. نو دا که مونږ وګورو په ایډیشن کې هم زموږ سره دا و خو هلته زموږ سره ایډ او هلته زموږ سره سبټریکټ دی. زموږ چې کوم سبټریکشن اف سرډ ته کومه طریقه ده هغه دا ده سبټریکټ دی کوفیشنټ یعنې مونږ به دې کې چې کوم کوفیشنټ دی هغه مونږ په خپله کې سبټریکټ کوو. کیپ دی ثرډ پارټ انچینج یعنې مونږ به دې کې چې کوم ثرډ پارټ دی هغه زموږ سره انچینج وي.
نو کوم وګورو کوم ایډیشن اف سرد او کوم سبټریکشن اف سرد دی. ایډیشن اف سرد هم دا طریقه وا پای کې زموږ سره وو اډ دی کوپیشن دلته زموږ سره دی سبټریکټ دی کوپیشن چې کوم د دوه نمبر طریقه دا هغه زموږ سره په دوانو کې سیم ده یعنی کې د سرد پارت ان چینج. نو سره چې کوم اگزامپل دی چې په هغه باندې ځان پوي کو سبټریکشن اف سرد مونږ څنګه کوو. نو اوس زموږ سره اگزامپل دی 7 square root 3 minus 4 square root 3. نو کوم وګورو د کې زموږ سره چې کوم رول دی هغه زموږ سره اپلای شوی دی یعنی زموږ سره چې کوم لایک سره دی هغه زموږ سره square root 3 او square root 3 دی. نو څنګه چې کوم طریقه ده د سبټریکشن اف سرد هغه کوم کې اپلای کوو. نو موږ به چې کوم د کوپیشن دی دا په خپل کې موږ سبټریکټ کوو یعنی 7 نو موږ ماینس کو 4 نو زموږ سره به راشي 7 minus 4 او square root 3 زموږ سره راغو یعنی زموږ سره چې کوم ان چینج دی دا زموږ سره اپلای شو په زموږ سره راغو 7 minus 4 into square root 3 زموږ سره براشي 3 square root 3. نو کوم وګورو چې کله موږ د 7 نه 4 ماینس کو نه زموږ سره راځي 3 زموږ سره راغو 3 square root 3. نو دا زموږ انسر د اگزامپل نمبر 1. نو سره د اگزامپل نمبر 2 طرف ته چې کوم دی 10 square root 2 minus 6 square root 2. نو کوم وګورو په دې کې زموږ سره چې کوم سرد پارت دی هغه زموږ سره سیم دی ان سبټریکشن چې کوم طریقه دا هغه موږ اوس اپلای کوو. نو زموږ سره براشي 10 minus 6 square root 2 زموږ سره په خپل ځای راغو is equal to 4 square root 2 یعنی چې کله موږ د 10 ماینس کو 6 نو زموږ سره راځي 4 او square root 2 زموږ سره په خپل ځای راغو. دا زموږ چې کوم سبټریکشن اف سرد نو سره چې کوم دریم نمبر اپریشن دی نو هغه طرف ته. او زموږ چې کوم دریم نمبر اپریشن دی هغه د ملټیپلیکیشن اف سرد یعنی موږ په دې کې چې کوم ملټیپلیکیشن رول دی او هغه چې کوم طریقه نه هغه وایو. زموږ سره چې کوم ملټیپلیکیشن طریقه دا هغه زموږ سره سبټریکشن او ایډیشن نه لږ مختلف ده. زموږ چې کوم رول دی هغه دا دی multiply numbers outside the root together and multiply inside the root together. یعنی موږ په دې کې چې کوم outside the root وي یعنی چې کوم د سرد نه بغیر کوم نمبر یو هغه موږ خپل کې ملټیپلای کوو چې کوم زموږ سره په روټ کې یعنی سپی روټ کې دننه وي هغه موږ په خپل کې ملټیپلای کوو. نو دا زموږ سره رول د ملټیپلیکیشن نو سره چې کوم فارموله ده د ملټیپلیکیشن نو هغه دا ده a square root m multiply by b square root n. دا زموږ سره دوه سرد دي. نو زموږ سره چې کوم اوټساید نمبر دی هغه موږ په خپل کې ملټیپلای کوو یعنی دا زموږ سره طریقه ده. نو موږ دلته ملټیپلای کړی دی a multiply b into square root m multiply n یعنی دا زموږ سره چې کوم سکویر روټ کې دننه نمبر یې هغه موږ په خپله کې ملټیپلای کړلی کوم سکویر روټ نه بهر نمبر یې هغه موږ په خپله کې ملټیپلای کړلی. زموږ سره راغو a multiply b into سکویر روټ m multiply n. نو زموږ سره و چې کوم طریقه چې کوم فارموله د ملټیپلیکیشن نو سره د اگزامپل طرف ته چې نور هم پې پوه شو. زموږ سره د اگزامپل په دې کې زموږ سره دوه سرد دي یو د 3 سکویر روټ 2 multiply by 4 square root 5. نو په دې کې زموږ سره چې کوم سیم سرد او کوم لیک سرد هغه کنسپټ پکې نشته لري. نو اوس به موږ په دې کې چې کوم ان لیک سرد دی نو هغه هم موږ په خپله کې ملټیپلای کولی شو او چې کوم لیک سرد دی هغه هم موږ په دې کې ملټیپلای کولی شو. نو زموږ سره به راشي 3 square root 2 multiply by 4 square root 5. نو زموږ سره به راشي 3 multiply 4 زموږ سره چې کوم outside د square root نه چې کوم نمبر وي هغه هم په خپله کې ملټیپلای کړلی او چې کوم انساید د سکویر روټ وي هغه هم په خپله کې ملټیپلای کړلی. نو زموږ سره د 3 multiply 4 نه به راشي 12 او 2 multiply 5 نه زموږ سره راشي 10. نو دا زموږ سره و چې کوم اگزامپل نمبر 1 نو سره اگزامپل نمبر 2 طرف ته چې کوم دی سکویر روټ 3 multiply by سکویر روټ 12. نو کوم وګورو زموږ سره چې کوم کوپیشنټ دی هغه زموږ سره نشته دی. نو زموږ سره چې کوم کوپیشنټ دی هغه زموږ سره 1 دی دلته هم زموږ سره 1 دی او دلته هم زموږ سره 1 دی. نو موږ چې کله 1 د 1 سره ملټیپلای کړو نو زموږ سره راځي 1. نو موږ سره به راشي 3 multiply 12 نو زموږ سره راغو 36 یعنی کله موږ د 36 سکویر روټ ولو نو زموږ سره راځي 6 او چې کله موږ د 6 سکویر ولو نو زموږ سره راځي 36. نو کوم وګورو د سکویر روټ چې کوم ویلو هغه زموږ سره ده 1 divided by 2 او چې کوم د 6 هغه سکویر دی نو هغه زموږ سره 36 راځي. نو کوم وګورو د 1 divided by 2 دا د سکویر انورس دی نو دا زموږ سره کینسل کیږي نو دا زموږ سره راشي 6. نو دا و زموږ ملټیپلیکیشن اف نو سره چې کوم نیکسټ نمبر اپریشن دی هغې طرف ته. نو زموږ سره چې کوم لاست نمبر اپریشن دی هغه دی ډیویژن اف سرډز. نو په دې کې چې کوم ډیویژن دی د هغې چې کوم رول دی د هغې چې کومه طریقه نو هغه به وایو. نو که موږ وګورو ډیویژن او کوم ملټیپلیکیشن د هغې چې کوم رول دی هغه زموږ سره تقریبا سیم دی. نه زموږ سره صرف ډیویژن دی. نو زموږ سره چې کوم رول دی د ډیویژن هغه دا دی
divide the numbers outside the root separately and divide the numbers inside the root separately. یعنې موږ سره وایي چې کوم outside the root دی کومې نمبر دی هغه زموږ سره به جل ډیوایډ کیږي او چې کوم انساید دی روټ دی یعنې چې کوم انساید د سکویر روټ دی هغه نمبر به زموږ سره بیل ډیوایډ کیږي. نو دا زموږ سره چې کوم رولو د ډیویژن دا که موږ وګورو تقریبا زموږ سره د ملټیپلیکیشن سره سیم دی. هلته زموږ سره صرف ملټیپلیکیشن او د زموږ سره ډیویژن دی. نو موږ راځو چې کومه فارموله ده د ډیویژن هغه دا ده a square root m divided by b square root n. یعنې موږ په دې کې چې کوم د آوټ ساید نمبر دي د سکویر روټ نه هغه موږ په خپله کې ډیوایډ کوو نو زموږ سره به راشي a ډیوایډ بای b او چې کوم ان ساید د سکویر روټ دی هغه موږ په خپله کې ډیوایډ کوو نو زموږ سره به راشي سکویر روټ m ډیوایډ بای n. نو که موږ وګورو دا زموږ سره چې کوم فارموله وه چې کوم طریقه وه د ډیویژن نو هغه وه. نو اوس راځو اګزامپل طرف ته چې موږ نور هم پرې پوه شو. نو زموږ سره دی 2 سرد ده یو دی 6 سکویر روټ 8 او بل دی 3 سکویر روټ 2. نو که موږ وګورو دې کې زموږ سره چې کوم د لایک سرد او چې کوم سیم سرد پارټ و هغه مسله زموږ سره نشته دی. دې کې موږ هر یو قسم نمبر ډیوایډ کولی شو هغه که زموږ سره لایک سرد وي او که هغه زموږ سره ان لایک سرد وي. نو زموږ سره دی 3 سکویر روټ 2. نو که موږ وګورو دا کوم آوټ ساید نمبر دی دا موږ په خپله کې ډیوایډ کړو نو زموږ سره به راشي 6 ډیوایډ بای 3 او چې کوم د ان ساید د سکویر روټ دی هغه موږ په خپله کې ډیوایډ کړو نو زموږ سره به راشي سکویر روټ 8 ډیوایډ بای 2. دا زموږ سره ان ساید سکویر روټ دی یعنې زموږ سره 8 او 2 دا زموږ سره ان ساید د سکویر روټ دی نو زموږ سره به راشي سکویر روټ 8 ډیوایډ بای 2. نو زموږ سره چې کوم فاینل آنسر دی هغه زموږ سره راشي 2 سکویر روټ 4. چې کله موږ 6 ډیوایډ کړو په 3 باندې نو زموږ سره راځي 2. چې کله موږ 8 ډیوایډ کړو په 2 باندې نو زموږ سره راځي 4. نو دا زموږ سره راغو 2 سکویر روټ 4. نو زموږ چې کوم آنسر راغو هغه زموږ سره راغو 4. نو تاسو به وایئ دا څنګه 4 راغو. نو که موږ وګورو د سکویر روټ چې کوم ویلو دی هغه زموږ سره ده 1 ډیوایډ بای 2 او چې کوم 4 دی هغه زموږ سره چې کوم سکویر والو نو زموږ سره به راشي 2 سکویر. نو که موږ وګورو دا 2 او 1 ډیوایډ بای 2 دا د یو بل انورس دی نو دا یو بل ختم کړي نو زموږ سره به راشي 2 ملټیپلای بای 2. نو زموږ سره راغو 4 چې کوم د آنسر و. نو آی هوپ تاسو په کلیئر شوي وایي کوم موږ نن ویل اپریشن اف سرز موږ په دې کې ایډیشن اف سرز ویلو ملټیپلیکیشن اف سرز ویلو سبټریکشن اف سرز ویلو او ډیویژن اف سرز ویلو. نو آی هوپ تاسو په کلیئر شوي وایي که بیا هم تاسو څه مسلې مشکل وي نو ما ته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ.